بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مې ان شاء الله مونږه د فرست ایئر د بایولوژي نه د سیکنډ چپټر نه په بل نوي ټاپک باندې خبرې کوو. زموږ هغه زوړ ټاپک روان دی ټایپس اف لیپډ. مونږ په ټایپس اف لیپډ کې دوه قسمه لیپډ ویلې، یو اسایل ګلیسرول باندې مونږ خبره کړله او بل په فاسفولیپډ باندې هم مونږ ټاپک آلریډي کړی دی. نن پسې به ان شاء الله د ټرپیناډ په باره کې خبرې کوو. دا زموږ سره ټرپیناډ زموږ سره یو لیپډ دی، ټایپ اف لیپډ دی او دا یو زموږ سره آرګینیک کمپاوند دی. ټیک دی، ټرپیناډ. اوس دا خبره واورئ، زموږ چې کومه دا ټرپیناډ دی، دې ټرپیناډ کې زموږ سره پیټي اسید نشته. کلیر. اوس پیټي اسید څه شی دی؟ په پیټي اسید باندې موږ یو ټاپک کړی دی. ټیک ده، په اسایل ګلیسرول کې موږ پیټي اسید باندې په ډیټیل خبره کړې ده. نو پیټي اسید په ټرپیناډ کې چې نشته، نو بیا اخر دا ټرپیناډ جوړ له چا نه دی. نو دا ټرپیناډ اوس دا خبره سوه چې دا ټرپیناډ زموږ سره یو فولیمر دی او فولیمر هم تاسو پیژنئ. فولیمر مطلب زموږ سره یو غټ مالیکیول دی. غټ مالیکیول ته مطلب موږ مایکرو مالیکیول ویلی شو، مایکرو مالیکیول. کلیر. او فولیمر تاسو ته پته ده، دا همیشه له چا نه جوړي؟ دا د مانومرز نه جوړي. مانومرز. نو مانومرز مطلب زموږ سره واړه واړه یونټي او فولیمرز مطلب زموږ سره غټ مالیکیول. لکه دا مثال ما تاسو له درکړی یم دی، لکه فرض کړئ دا زموږ سره یو دیوال دی او په دې دیوال کې زموږ سره مطلب بلاکونه یا خښتې لګېدل دي. کلیر. نو دا ټوټل چې کومه دیوال دی دا زموږ سره فولیمر دی او په دې کې مطلب دا یوه خښته زموږ سره مانومر دی. ښه جناب، نو دا ټرپیناډ هم زموږ سره یو فولیمر دی. دا فولیمر دی او دا زموږ سره مطلب د مانومر نه جوړ دی. ښه جناب، نو اوس ګورو چې په دې کې پی ټي اسید نشته، پی ټي اسید پکې نه دی استعمال شوی. بیا د دوی مانومر څوک دي؟ هغه مانومر زموږ سره دي آیسوفرینایډ. ټیک دی، دلته مالي کړی دی. دیو چې کوم مانومر دی هغه دی آیسوفرینایډ. زموږ سره دا ټرپیناډ د آیسوفرینایډ نه جوړ دی. نو اوس د دې آیسوفرینایډ موږ اصل کې جنرال فارموله ګورو چې د دې جنرال فارموله سره د دې فارموله زموږ سره C5H8 مطلب په یو آیسوفرینایډ کې به زموږ سره 5 کاربن او 8 هایدروجن استعمال شوي. ښه، دا خو شو زموږ سره مطلب موږ د ټرپیناډ خبره وکړه. اوس د ټرپیناډ د چا نه جوړ دی؟ د آیسوفرینایډ نه. نو موږ به اصل کې په دې آیسوفرینایډ باندې په تفصیل خبره کوو. د دې آیسوفرینایډ به موږ اوس سټرکچر وایو. چې کله موږ د دې سټرکچر ووایو نو بهرحال مطلب ټرپیناډ باندې موږ په خپله پوهېږو. نو اوس دلته وګورئ، ما خو تاسو ته ویل چې زموږ سره د دې آیسوفرینایډ په دې فارموله کې 5 کاربن دي او 8 پکې هایدروجن دي. نو دلته وګورئ، یو کاربن دا شو 1 2 3 4. دلته چې کوم دا کاربن نمبر 1 دی، په دې پسې چې کوم کاربن نمبر 2 دی، نو په دې کاربن نمبر 2 باندې به دلته کې جوړ شوی چین. ټیک ده، یو کاربن دلته لګېدل. کلیر. دا خو زموږ سره مطلب په دې فارموله کې 5 کاربن. کلیر ده. اوس د دې د هایدروجن خبره خو وروسته کوو، خو یوه خبره اوس دا واورئ. یو د دې زموږ سره یو سر دا دی، یو انډ دا دی، بل انډ دا دی. د دې په دې انډ باندې چې کوم کاربن دی او یا په دې انډ باندې کوم دا کاربن دی، نو دا انډ باندې دا کاربن به د دې فری وس مطلب دا کوم شاته کاربن چې دی د دې سبب مطلب دا ډبل بانډ جوړوي. ټیک ده، دا د ډبل بانډ جوړ کړو او دا کاربن دی دا په دې انډ په دې سر باندې دا کاربن دی، دا به د سر ډبل بانډ جوړوي. دا خبره به په آیسوفرینایډ کې تاسو یاد ساتئ. او بل تاسو ته ما خبره وکړه چې په دې 5 کاربنو کې 4 کاربن زموږ سره داسې سیده لګېدل دي، یو چین لري 4 کاربنو. او په دې کې چې بیا کوم 5م نمبر کاربن دی، نو 5م نمبر کاربن به مطلب د کاربن نمبر 2 ته چین جوړ کړی. دې له موږ نمبر یې ورکوو. دا شو زموږ سره کاربن نمبر 1، دا 2 3 4 او دی 5 نمبر کاربن شو. ښه جناب، موږ خو مطلب د آیسوفرینایډ په سټرکچر باندې پوه شو. اوس پکې دلته کې خبره موږ د هایدروجن کوو. نو چې هایدروجن موږ دې ته لګو، نو تاسو ته پته ده کاربن خپله همیشه مطلب 4 بانډونه به جوړوي. کاربن به 4 بانډ جوړوي. نو راځئ ګورئ، اوله موږ د دې کاربن ویلنسي برابرو. نو دې کاربن خو آلریډي ډبل بانډ دی، 2 بانډونه یې جوړ دي دې کاربن سره. دې مطلب دا دی چې دې سره موږ 2 هایدروجن لګو. کلیر ده. دا هایدروجن موږ دلته کمباین لیکو H2. ښه جناب، اوس چې کومه دا کاربن نمبر 2 دی، د دې کاربن نمبر 2 موږ دلته کې اوس بانډونه شمار کړو. نو دې خو تقریبا پوره دي، بالکل د دې پوره دي. 1 2 2 دا دي 3 4. د دې سبب مطلب بل څه نه لګي. د کاربن نمبر 2 آلریډي په دې چین کې بانډونه کلیر دي. د کاربن نمبر 3 نه راشي، د دې څو بانډونه دي؟ د دې 3 دي، 1 او 2 دي، 2 3. ټیک ده. نو چې دې 3 د دې طرف ته موږ یو بانډ د هایدروجن سره جوړ کړو، د ویلنسیان برابر شي. د سره دې کاربن نمبر 4 تاسو ګورئ، کاربن نمبر 4 دلته کې 2 بانډ جوړ دي آلریډي دي شاته کاربن سره. نو د څه مطلب زموږ سره 2 هایدروجن پکار دي.
دلته هم دوه هایدروجن ولګي. اوس دلته کې د کاربن نمبر 5 سره راشي. د کاربن نمبر 5 یو باند دی ټیک ده، ته داسې جوړ کړل نو داسې مطلب درې باندې کم دی کنه، نو داسې په مطلب مونږه H3 وزو څه ولیکو H3. دا H3 تاسو کمباین لګي د لکه ما چې څنګه H2 دلته ولیکو او یا تاسو ځان کولاو لیکلی شي نو هم لیکلی شي یو H دا شو یو H دا شو ټیک ده او یو H دا شو. دا زموږ سره مطلب د دې کاربن هم څلور باندې جوړ شو. بهرحال دا موږ ځان داسې کمباین لیکو ټیک ده. دا کاربن شو او H پکې څو دي H3 دا موږ داسې هم لیکلی شو. دلته کې زموږ سره دا کاربن دی نو دا هایدروجن اوس موږ دلته کمباین لیکلی شو CH2 ټیک، او دلته کې دا H اوس موږ بره لیکلی شو CH صحیح ده. او دلته کې دا چې کومه دی دا نو دلته کې د دې کاربن سره موږ دا دوه هایدروجن یو ځای ولیکو CH2. بهرحال دا ما بله طریقه داسې تاسو له ولیکو. دا شو زموږ سره د یو آیسوپریناید سټرکچر. ښه جناب اوس چې کله ټرپیناید په اصل کې زموږ سره یو پولیمر دی یو مایکرو مالیکول دی نو دې کې به ډېر شی داسې آیسوپریناید راجمع کېږي او زموږ سره یو غټ مالیکول جوړوي. هغه غټ مالیکول یا هغه غټ مایکرو مالیکول ته به موږ ټرپیناید وایو. अब اوس پکې دا خبره یاد ساتئ چې لکه فرض کا دا زما سره یو آیسوپریناید دی کلیر، دا زموږ سره یو آیسوپریناید شو. دا چې کله د بل آیسوپریناید سره ملاویږي نو دوی به دا بانډ څنګه جوړوي په دې به انشاءالله اوس موږ خبره کوو. ښه جناب دا سټرکچر اصل کې په حقیقت کې داسې سټرکچر دی ټیک ده. دا زموږ سره دا سټرکچر داسې جوړ دی. مطلب دلته زه تاسو دوباره دا لیکم لکه دا زموږ سره کاربن شو ډبل بانډ ټیک ده، او بیا زموږ سره دا کاربن شو او بیا زموږ سره سنګل بانډ کاربن او بیا ډبل بانډ کاربن او بیا په دې 2 نمبر کاربن باندې موږ سره هلته کې بل کاربن دی دغه څه ده ویلنسیان په هایدروجن برابر کوي کلیر. نو دلته کې داسې به H ولګي. بهر په ویلنسیان تاسو پوهیږئ دا H2 شو. دا سټرکچر داسې هم جوړېدی شي. اوس ما خبره دا کولی چې یو آیسوپریناید بل آیسوپریناید په سبب چې کله ملاویږي او دا موږ له غټ مطلب ټرپیناید جوړوي نو دا په څنګه جوړېږي. دلته اوس وګورئ دا زموږ سره یو آیسوپریناید دی دا ټیک ده. په دې کې لکه سپوز دا زما سره دا 1 نمبر مطلب یو یونټ شو دغه دا آیسوپریناید او زه اوس دغه ځای فرض کا بل لیکم لکه زما سره دا شو کاربن ډبل بانډ ټیک ده، بیا کاربن ټیک ده، بیا کاربن ډبل بانډ کاربن او ویلنسیان تاسو مطلب ځانه برابرولای شئ. ها نو اوس دلته کې CH2 دا شو. اوس چې کومه دا کاربن دی دا کاربن دی ټیک ده، نو دوی په خپلو منځ کې دلته بانډ جوړوي. خپل منځ کې به دا کاربن او دا کاربن څه وکړي بانډ به جوړوي. دلته یوه خبره اوس دا یاد ساتئ دا چې کوم چین ما جوړ کړل یاد کومه دا دی ټیک ده. د کاربن چې کوم چین دی نو دا کاربن نمبر 1 نه دی، دا د هیډ کنسیډر کېږي هیډ ټیک ده، او دا کاربن نمبر اخرنی چې کوم 4 نمبر دی دا د ټیل کنسیډر کېږي ټیل کلیر. هر چې دوی اوس کله بانډ جوړوي لکه سپوز دا بانډ زه واپس رانم دوی چې کله بانډ جوړوي نو دلته کې د هیډ او ټیل په مطلب تاسو پوه شوئ که نه. نو دا یونټ نمبر 1 چې کوم زموږ سره دی دا کاربن نمبر 4 دی 4 او دا 4 نمبر څوک دی ټیل دی، او دلته کې دا یونټ نمبر 2 دی دا کاربن نمبر 1 دی که نه، او کاربن نمبر 1 موږ څوک کنسیډر کوو هیډ. نو دلته کې به د هیډ د ټیل او د هیډ په منځ کې مطلب دا ټیل دی ټیک شو. دا زموږ سره د دې یونټ ټیل دی که نه، او د دې یونټ دا زموږ سره هیډ دی، د دې په منځ کې به دا بانډ جوړ شي کاربن او د کاربن په منځ کې به دا بانډ جوړ شي. دلته کې به زموږ سره دا بانډ څنګه جوړېږي ټیل ټو هیډ بانډ به جوړېږي. د دې یونټ نمبر 1 په 4 نمبر کاربن استعمالېږي د بانډ لپاره چې هغه ته موږ ټیل وایو دا دی، او د دې بل به زموږ سره کاربن نمبر 1 استعمالېږي چې کاربن نمبر 1 ته به موږ هیډ وایو. اوس دا خبره واورئ چې لکه فرض کړه زموږ سره دا یو آیسوپریناید د دې دویم نمبر آیسوپریناید څخه مطلب دا بانډ جوړ کړو نو داسې مخکې هم داسې لګېدی شي او داسې دې سایډ ته هم لګېدی شي. دواړه سایډ ته مطلب دا یونټ راتلی شي اټیچ کېدی شي بانډ جوړولی شي او یو غټ ټرپیناید به موږ جوړولی شي. اوس بیا خبره دا واورئ لکه فرض کړه په دې لګي باندې زموږ سره یو بل آیسوپریناید اوس لګي دلته کې به دا بانډ بیا مطلب ډبل بانډ به ختمېږي سنګل کېږي به، یا که فرض کړه دلته زموږ سره فرض کړه بل یونټ لګي دا بل یونټ فرض کړه آیسوپریناید شو نو دلته کې په دا ډبل بانډ ختمېږي. دا خبره اوس یاد ساتئ. دوباره درته وایم لکه بالفرض کړه دا زموږ سره یو آیسوپریناید دی که نه، داسې اوس مطلب بل آیسوپریناید ملاویږي فرض کړه دا اوس ملاویږي دا چې شاته کوم دا ډبل بانډ دی په دې کاربن نمبر 4 چې کوم ډبل بانډ جوړ کړی دی 3 سره
دا بانډ به سنګل کېږي او که فرض کړه دې طرف ته هم داسې بل آیسوپرینایډ لګي نو دلته چې کوم ډبل بانډ هغه په ډبل بانډ به هم سنګل کېږي. بهرحال دې سایډ ته به هم لګي او دې سایډ ته به هم لګي نو موږ له به یو غټ ټرپینایډ جوړ کړي. دا خو شو زموږ سره د ټرپینایډ د سټرکچر په باره کې خبره. اوس په موږ د ټرپینایډ مطلب یو پراپرټي دا ده خصوصیت وایو چې ټرپینایډ زموږ سره مطلب انسالبل ان واټر دي او لکه فرض کړه دا زموږ سره اوبه دي او که دې اوبو ته موږ دا ټرپینایډ ور ورته دا اوبه دې اوبو کې نه حل کېږي. او که فرض کړه زموږ سره نور لیپیډ دي ټیک ده نور لیپیډ دي او هغه لیپیډ ته دا قسمه لیپیډ دا ټرپینایډ ورته ور ورته نو په هغه لیپیډ کې به دا ټرپینایډ مطلب حل شي او ورک بشي پکې. نو دا خو شو د دې دغه یوه پراپرټي. اوس به موږ خبره کوو د دې د مطلب مثالونه به ورکوو د ټرپینایډ چې ټرپینایډ زموږ سره مطلب څوک کېدای شي. نو ټرپینایډ کې یو زموږ سره په 1 نمبر دا ماکروټینایډ لیکلی دی کلیر، بل دی ټرفین، بل دی رابر او بل دی کلسټرول. دا زموږ سره مختلف قسمه ټرپینایډ دي. اوس کیروټینایډ مطلب بیا زموږ سره په 2 قسمه باندې دي، یو کیروټین دی او بل زنتوفیل دی. ښه جانه د دې کیروټین په باره کې موږ دا خبره کوو چې دا زموږ سره په کیرټ ګازره چې موږ ته وایو کلیر. نو دلته کې چې زموږ سره کومه ګازره ده ټیک ده ګاجر، نو په دې ګاجر کې چې کوم زموږ سره دا کیروټین دی کیروټین نو دا کیروټین چې کله زموږ د انسان جسم ته اوس راشي سپوز یو کس دا وخوړ ګازر یې وخوړ په ګازر کې خو دا مطلب کیروټین د جسم ته لاړ که نه دا کیروټین به د په جسم کې دننه ماتېږي او دننه به څه جوړېږي دننه به وټامن A جوړېږي. ځکه خو مونږ دا وایو چې مطلب وټامن A د نظر دپاره ښه دی، د ښه نظر دپاره مطلب وټامن A لازمي نه. وټامن A دلته مونږ ته د ګازر نه میلاویږي. څنګه میلاویږي؟ ګازره ده، په ګازر کې زموږ سره دا کیروټین دی او دا کیروټینایډ یو قسم دی. کیروټینایډ زموږ سره ټرپینایډ دی ټیک ده. دې چې کله زموږ جسم ته کیروټین راشي دا به مات شي، دا مات شي نو موږ له به څه راکړي وټامن A به راکړي. ښه جانه دې نه بعد زموږ سره ټرپین دی. دا ټرپین زموږ سره یو انسیچوریټډ مطلب هایدروکاربن دی او دا زموږ سره اکثر چې څومره بوټي دي بوټو ته موږ ته چې کوم آیل میلاویږي ټیک ده نو په دغه آیل کې موږ ته څوک میلاویږي دغه زموږ سره ټرپین وي او د دې ټرپین دا کار دی چې دا د آیل مطلب خصوصي خاص خوشبو ورکوي. لکه تاسو څومره مطلب چې د بوټو نه موږ ته کوم تیل میلاویږي آیل هغه آیل کې چې کوم خصوصي بوی هغه بیکاز اف دس ټرپین. د دې نه علاوه زموږ سره دا د بوټو په زړو کې زموږ سره ټرپین میلاویږي او د زړو نه علاوه زموږ سره په فروټس کې هم نه میلاویږي او د فروټس نه علاوه بوټو چې کوم بارک وي بارک مطلب پوستکی لکه فرض کړه دا زموږ سره بوټی دی په دې بوټي چې کوم دا چالکه غوندې وي په دې کې هم زموږ سره میلاویږي ټرپین خبرو کوم. بل زموږ سره چې کوم ګل دی د ګل چې کوم پیټلز وي پیټلز نو په پیټلز کې هم موږ ته مطلب دا ټرپین میلاویدلی شي. نو بهرحال داسې پسې بل زموږ سره کولسټرول شو. دا شو زموږ سره نننی ټاپک د ټرپینایډ په باره کې. ټرپینایډ زموږ سره یو داسې لیپیډ دی دا لیپیډ داسې قسم دی چې دې کې به فیټي اسیډ نه او دا به زموږ سره د آیسوپرینایډ نه جوړي. ما تاسو د آیسوپرینایډ لکه ډیټیل باندې سټرکچر جوړ کړی، بیا یو آیسوپرینایډ د بل آیسوپرینایډ سره څنګه میلاویږي په هغې مې ته خبره وکړه. د دغې نه علاوه بیا ما تاسو سره ټرپینایډ څه مثالونه درکړل لکه دا کیروټینایډ ټرفین دی ربر دی کولسټرول دی. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا په بل ټاپک کې ملاقات کوو. تھینک یو. الله حافظ.